چمن کې په لوی بازار کې موجود یم چیرې چې د ځوانانو ډېر زیات رش دی په بازارو کې رش راغلی دی. وجه دا ده چې اختر څنګه نږدې راځي هغه رقم په دکاندارانو خریداري کې چې دی هغه اضافه کېږي. زه دا وخت د چمن په لوی بازار په یو د خولۍ په دکان کې ولاړ چې ځوانان دلته چې دی هغه خولۍ رانیسي. د هغو څه پوښتنې کوو. ته راغلی دې دکان ته تا خولۍ رانیوله، کوم خولۍ دې رانیوله؟ ما دا بلوڅي خولۍ رانیوله، دا ډېره ښه خولۍ ده، ډېر په ارزانه قیمت شارجه کې پوسې ده، ټرنچ روډ باندې ډېر ښه خولۍ ورکې ده. نورې خولۍ مو ورسره دي، سیاره خولۍ، رئیسي خولۍ، جمالي خولۍ، هرې خولۍ چې خوښ یې هغه ایستدلی. تاسو دلته راغلي یاست، اختر چې دی د خولۍ بغیر نامکمله بلل کېږي. زموږ د دا ځای ځوانان به طور ثقافت هم خولۍ پر سر کوي. نو بس اوس اختر دی، بس اختر موقع ده، رش دی، موږ هم راغلي، بس انشاءالله خولۍ مو خوښ شوي دی. د دا ځای ځوانان ناصر خولۍ او بل لونګۍ هم ډېر پسندوي. وجه څه شته؟ دا پښتنو ثقافت دی، خامخا دا چې نه وي بیا سړی بد ایسي. د پښتانه بس اکثره څوک لونګۍ اغوندي، څوک خولۍ، موږ ځوانان بس خولۍ اخلو. د دا ځای دکاندار څه پوښتنه کوو چې ستا سره د څو نه بای والا خولۍ سته او من کومې خولۍ زیات خرڅ؟ دلته زما سره مختلفو قسمونو ټوپۍ سته خولۍ، لیکن شش کال الحمدلله بلوڅي خلک ډېر خوښي او یعقوبي هم خوښي، بلوڅي هم، حتی هغه بلوڅي کې سته په 4,500 هم سته، په 12,000 روپۍ هم سته. شش کال بلوڅي ډېر په چمن کې د اختر چې څنګه نږدې راځي په دغه رقم په بازارو کې رش سوی دی. څنګه چې زیاته کله چې رئیسي خولۍ چې ده هغه ډېره زیاته مشهوره ده په دې سیمه علاقه کې، د پښتانه په دا علاقه کې. او بل طرف ته بلوڅي خولۍ او زرداري خولۍ، زرداري چې کوم پاکستان صدر دی آصف علي زرداري، د هغه چې کومه خولۍ په سر کوي نو هغه ته دی زرداري خولۍ وایي او هغه هم دلته په چمن کې چې دی هغه ډېر مشهوره سوي دي. د چمن عوام چې د اختر کوم خوشحالي ده یا تهوار دی هغه د خولۍ بغیر چې دی هغه ادوره بولي، هغه نامکمله بولي. په دا وجه د خولۍ بدخوانو کې چې دی هغه ډېر رش دی.